طمخ لندر شو دشتك انا ام بك مره زي غيره بس نور بنا مسخ بس نور طول فاتر ايرور طمخ لندر شكا مرزي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام قول من رب رحيم امتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم صدق الله العظيم دا د پختون وطن د وحدت سبب وګرځوي خدای پاک مظلومیت چې ډیر زیات خلق پکې د ژوند نه بیزار شول او داسې مشکلات داسې مصیبتونو سره مخ شول چې نور دوی د ژوند تیرولو اسران لري خدای پاک د دغو ټولو مظلومیت د لرې کولو باعث یې وګرځوي خدای پاک زموږ وطن چې انسانان خو پرېږده تر ځناورو پره دلته څه نه دي محفوظ خدای پاک دا د ټولو د تحفظ سبب وګرځوي خدای پاک ما بل په مونږ زوره ورکه ما زمون د لاسه څوک هزار کې خدای پاک دا وطن دا خاوره د دغه اولسونه خدای پاک دوی ته اتحاد او هغه خبره هغه عمل هغه حرکت ور نصیب کړي چې د خاوره د جوړولو باعث جوړ شي خدای پاک دا د خیبر اولسونه او مشران چې دوی د خپل وطن د یو مظلوم ولس د خوالی د پاره د دوی د ښه ژوند د پاره نور د دغه فسادونو نه د استرو د پاره یو لوی برخه خپل ادا کړل او ځای او هر شی ورکړل خدای پاک د دوی په عمرونو کې خدای پاک د دوی په علوم کې خدای پاک د دوی په معیشت کې خدای پاک د دوی په هر څه چې ژوند ورسره کیږي هغه هر څه کې برکت واچوي او هغه هر څه چې ژوند ورسره کمزوري کیږي خدای هر شی ځنه لري کې خدای پاک دا وطن خیبر هم مسائل لري د ټول پښتونخوا پر شان خدای پاک تی ځنه لري کې یا لا اتحاد را نصیب کې امين تمامين خیر اخر ختمه کړم دا لاس ټول سره ونځي دا لاس ټول سره ونځي لطیفه پکچر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر پڅنګ شي یار استی خو پڅنګ شي دوی کولو کله کینو لګ کینو هغه سره په مشال کې سره په مشال نه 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 دا چا هم چې پکې راکړل د دل نوې مطلب هغه راغلل شو ټول سایډ په بلنو وروسته خو یار خو مشکې په دا یو داسمانان چې بیا له توې دا سایډ ته لاړل یو ماشه سایډ واچو بیا یې جرگی چکن کیم پنکی گی اغا تا ٹنٹونا لگی گی دے گی اول ٹنٹ چکم کدائی دا اغا اس شروع کرو پا بسم اللہ سرا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اول گیم ٹنٹ کام دیر امانا نا دیر چکا در کان گئی ہو رہی ستر کے ستر کے پٹے کیا جو نشان اللہ ماشاء اللہ زندہ باد ماشاء اللہ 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 ماشاء ا
باسه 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 عجيبه يا ابو وهي كده كده عجيت سكورا مولا مروكا ما شاء الله ملګرو ویډیو بہت شیر کوي سره بس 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 خدای پاک دا ارمانونه زمونږ ټولو پورا آمين خدای پاک دوی په عمرونو کې او په سیاتونو کې برکت واچا آمين خدای اخر وخت مان په ایمان سره په ننګ آمين خدای دې تاسو زلدي هر وخت پر آمين آمين ملګرو ویډیو مخته شیر کوئ څومره چې کولی شئ دا لایف بندوم ځکه چې دا د افتتاح لایو وه لږ وروسته به دوباره لایو راځم د ملګرو سره به هم خبرې اترې کوو او ملګرو دوه نیم زره کسان موږ سره لایو دي دوه نیم زره کسانو ته یو ځل بیا خاص کوم ویډیو مخته شیر کړئ تاریخي ویډیو ډېره اهمه ویډیو دا ویډیو چې تاسو هم دوه نیم زره وارې نه بلکې پنځه لکه وارې چې شیر نه وي نو دا به ډېره غټه ناجایزه خبره وي بلکې په کار ده چې په کورونو وار چې څومره هم پښتانه دي چا سره هم موبایل په لاس کې د پنځه پنځه وارې دا ویډیو مخته شیر کوئ سره ډېره تاریخي ویډیو مشرف په خپل په خپل لاس افتتاح وکړل نو تاسو ته هم پکار دی چې ویډیو مخته شیر کوئ د سره اوس به مشر بلزی ته ځي نو ملګرو تاسو ته پکار ده ملګرو موږ سره اوسېږئ ټولو ملګرو د یو ځل بیا خاص ویډیو مخته په کرونو په کرونو وار باید چې دا شیر شي مخته ځکه چې تاریخي او ډېره اهمه ویډیو وه څوک هم چې لایو نه مس شوي نو هغوی کولی شي چې په یوټیوب باندې لږ وروسته د دې ویډیو مکمل ایډیټ شوې ویډیو راځي چا هم چې لایو نه وکتلې نو هغوی کولی شي چې هلته په یوټیوب باندې په پی ټی ایم اپډیټس باندې دا ویډیو بیا هلته مکمل وګوري نو ډېره مننه ملګرو دا ګراؤنډ ده تا حد نظر چې تم څومره تاسو نه په کرونو خلک پکې راتلی شي تاسو هم پکې باقاعده شرکت وکړئ لږ وروسته دوباره لایو راځو السلام علیکم